پخپل ویناګانو کې مشران او خبرنیوز ته صدرنګ وې دا چې دا یو پرمن ریلی دا پرم مردان خلکو له موږ میسج ورکو چې مردان یو پرمن خار دی او پدې کې کوسو کم کوغه ایم پی ایز کوغه ایم نه دی او کوغه د زلین عظیم دی کوه تحصیل لازم دی کوه ویچ کونسل لازم دی کوه زلی کونسلر دی کوه تحصیل کونسلر دی نو داغه چې سو کم پیدارو کې مداخلت کوي سو کم غونډګردی کوي سو کم دا زمونږ دا ضلع چې کم دا دا په دې ضلع کې انتشار جوړوي خو په دې کې ټول سیاسي پارټۍ او موږ ټول چې کم دي د ادارو قدر وکړو د ادارو عزت وکړو او ادارې خپل اختیار ته پرېږدو نو انشاءالله دا ګوره چې ډېر زر به انشاءالله کې خیر دا خار دا ضلع دا صوبه دا